دا تیرسو میاشتو راحسی وفاقی او صوبائی حکومت پا دی مند ترلا که دی چه دا طالبانو سرا دا امن پا حقلا دا خبر و ترو لارا سنگ اختیار کی او دا دی طریق کار تروسا ندی واضح شوی دا خیبر پختونخوا صوبائی حکومت وای چه مرکزی حکومت دی دا طالبانو سرا دا خبر و ترو لپارا کنن لارا جوڑا کی بلخوا دا خیبر پختونخوا وزیر اطلاعات شا فرمان وای چه دا امنیت پا اڑا دا مذاکراتو لپارا مخپوڑان دی پر مختگ روان دی ولی دا امن دا بحاله دغا تگلارا تر لره لره پا نظر نرازی وزیر اعظم پاکستان نواز شریف د خپل امریکی دوره په وخت یونایټډ سټیټس انسټیټیوټ اف پیس ته د وینا په وخت ویل دي چې د هند او د طالبانو سره مذاکرات او نه حل کیدونکې ستونزې به ډیر زر هوارول شي ولې چې سلویغ زره پورې کسان د اجل خلیله د ترهګرۍ د وجې ورغله دغه شان وفاقي وزیر اطلاعات پرویز رشید هم د وزیر اعظم د امریکی دوره ښه شګون بلل دي او ویل دي چې د طالبانو سره مذاکرات سره به مثبت نتیجه پلاس راشی دین علاوه د پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین مشرانو په پنجاب کې د طالبانو سره د مذاکرات په حق لا صدارنګ وي دا کم خلک چنن مریو په دی چاته تکلیف دی خو کې پی کې عوامو ته تکلیف دی په کار دا ک مرکزی حکومت نه کینو چې دیو په پرشر واچي دیو خو د وسه پورې په غوي باندې هیڅ قسم پرشر منګنینو چې د صوبې د طرف نه په مرکز باندې څه پرشر دی چې تاسو مذاکرات وکي او کنو دیو ل خپل مذاکرات کول په کار دی څنګه چې پنجاب کې ک تاسو ته پته په تیر وخت کې شاباش شریف هغه سره مذاکرات کړي پنجابی طالبانو سره چې تاسو بدلته کاروایان نه کوي منګه تاسو هیڅ قسم غریبتارین او تاسو خلاف به منګه څه کاروایان نه کوي تر وسه پورې تاسو ګوري په پنجاب کې هیڅ قسم حالات ډیر برابر دی او ډیره خو د خوشحالی خبره ده موږ په خوشحالی چې هلته حالات برابر دي نه که د دوی د مرکزی حکومت نه څه توقعات نه وي نو بیا په کار دا ده چې خپله باندې مخکې شي او په خپله باندې د هغوی سره مذاکرات وکړي د هغوی کوم شرایط دي هغه ومني او ورته ووایي چې زموږ په صوبه کې به تاسو کاروایان نه کوئ خیبر نیوز سره خصوصي مرکه کې د پاکستان پیپلز پارټی پارلیمنټیرین زنانو مشرانو او غړو د خیبر پښتونخوا د صوبایي او وفاقي حکومت له اړخه د طالبانو سره د مذاکراتو خبرې د یوې پروپاګندې نه کمی نه دی ګڼلې او وایي چې حکومت په دې لړ کې ناکامه دی او د قومي اسمبلی اپوزیشن ډله نه غواړي چې طالبانو ته په صوبه کې د دفتر د پرانستې ځای ورکړي اولنی ذمہ داری چې کوم د حکومت جوړیږي لایف اینڈ پراپرٹی پروټیکشن اگر کې دای فیل شو دا یو فیلډ حکومت ته زده تا د حکومت نه ویم بالکل جی دا خو اول ز د عمران خان صاحب نه دا تاسو کول پکار دي چې اول دا وی چې جناب وی طالبانو لدل تکي تاسو دفتر ورکي دا غنه دا تاسو کو چې تاله دا حق چا در کړي دا د پاکستان خاور دا زمونږ مور دا او د دې خاورې یو انچ مونږ چاته حق نه ورکو چې دای کنټرول یا مونږ د پاکستان د بارډر مونږ چاته کنټرول ورکو او یا د دې خاورې کنټرول مونږ چاته ورکو عمران خان صاحب ته د علاج ضرورت دی او دا علاج پکار دی چې دغه د دماغ ډیر ضرور شي فسونه پی سیز پکېږي کنه خلک چې دي درست ورځ تنگ دي درست ورځ د امن او امان حالات خرابېږي نو ای پی سی خو بیا بغي کیسه خبرې وکي عمر خبری بکیگی اور راؤنڈ مطلب سرکل کے لگیا دی او تاویگی را تاویگی مکار دے چے اس ہر سچے دے یو لاہے عمل را کی مونگلا اور مونگ دے سر یو چے ہر سکئی مونگ با سپورٹ کاؤ دا صوبائی او وفاقی حکومت لاڑا خبا دا طالبانو سره د خبرو اترو کنن لارا کل جوڑیگی اور روان وقت کے با دا دی مذاکرات مثبت نتیجے سرنگ پلاس راضی ہم دیتا دا ټول ملک او په خصوصی توګه د فاټا او خیبر پختونخوا ولس سترګې پلار دی دا صوبایي او وفاقي حکومتونو لاړخه د امنیت په حواله سره دا دریس پل کړی شوی دی چې ډیر ضربه د امنیت په اړه باندې د مذاکراتو لارې اختیار کړی شي او طالبانو سره مذاکرات وکړي شي ولې یو خوا د حکومتي ځنې وګړو لاړخه داسې شرایط مخې ته راځي چې هغې ته طالبانو ډلې نه دي تیارې د سره سره ځنې شرایط د طالبانو داسې هم شته چې هغې ته د موجوده حکومت وګړي هم نه دي تیار ولې وخت به دا فیصله کوي چې دغه تګلاره څرنګه ده او دې سره سره د دې نتایج به مثبت څرنګه مخې ته راځي کیمرامین هاشم علي سره واجد هوتی خیبر نیوز پېښور